ضروروی چې زمون په علاقو کې چې کله دا نکاح کوي نو په هغه ټیم کې مهر وښوی شي چې مهر بالک کور وره دومره ورکوي، بیا بس پکې دا شرط کی دي که جنې خپو نو ځمکه به ول ورکوي، دومره پیسې به ول ورکوي، دا جایز دي او که نه؟ الجواب حدیث کې دا دي، المسلمون علی شروطهم، مسلمانان په خپلو شرطونو ولاړ دي چې کومه خبره وکړي بیا هغه پوره کوي. نو بل حدیث ته دا خو قاعده موږ ته واضح شو چې شرط په پوره کوي، بل حدیث بیا داده په هغې کې دا دي، کل شرط لیس فی کتاب الله فهو باطل، هر هغه شرط چې د قرآن او حدیث خلاف او د شریعت خلاف نو دا څه دی؟ باطل. اوس دا شرط چې کوم دوی ولګوو دا خلاف دی د شریعت؟ ولې؟ نسی چلی شو غاڑی دی جیتی گره شریعت خلاف تیسے گناہ بگشتی ویرو رکی زمان لور خپو آگا کوٹا بولا ورکی سم خیال لی سز جیتے بگشتی جیتے خوب بکیس نیشی دا غٹیم کل علاق کورو لبا ہوش آواز کی دی که نیدی دا خوب تا شرط بیان کو سلازم کڑا خوب بینا ندی آگا چی پزان لازم کو ویلی کو نو بیا خواگا پا ہوش آواز کی دا خبر او منالا وی منالا گنا چی وی مانا لانو بیا بے پورا کئی کنا بے پورا کئی پورا کئی بے نکاح پا ٹیم کی چی جائی شرک ہوتا لیش بے پورا کئی الک کورو لے اول جنی کورو لے رو را منگ در کولو رو خو کچر تا خپونو بیا با دا پیسی و دور کی یا کچر تا دستا پا کور کی خپو از مور پلار سرنو کور بولا جدا کئی او دی شرطی بولا گو کور بولا جدا کئی تا شرط جائز دے کنا جائز دے جایز دے بودی کسی گناہ دے خروا شرط وی زمان لور کا تنگ گوا ستا دے مشر خزی سرا نو بلکور بولا جوڑے او یا با کستا دے مور پراسا تنگ و بلکور بولا لی ازوان شیر وی سر وی زی کور لیش نو اس بدا شرط پورا کی گی نو پورا کی پورا کی بے اس پورا سی دے گا نا نو جایز دی دا چکل دا وادب پٹیم کی دی شرط و تلیشی کسی زمان لور کچھ تا خپا شوا نو بیا بولا دا غی کارو کے یا بولا دیسیو کے یا بولا کور جدا جوڑ کے دا سا دیسی ناروا شرط دا نرے خوکو دیسی شرطی جدا قرآن و حدیث خلافی لکا مثال زوی تارا لور در کوم سیدہ خو دیتا با آگر دیشو لگے کم کچھ نحنیم سو چین دیوی دا شرط سرے باطل